Bismillahir Rahmanir Rahim. Da atfalu jarai narogiyo ki inwanam likale neonatal necrotizing enterocolitis. Kadinum ta pamuko neonatal no neonatal life ke dara mansaki yani wa kasbi narogida. Chipadi ke enterocolitis wadi aogatikol me pehlte hab bandi akta ki zemna nor sara. نیکروز د کولمو هم ملګری وی چې د اسکیمیا په بیس کې راوسته کی دا ناروغي د پریماچور ماشومانو ناروغي ده تقریبا 90% دا ناروغي په پریټرم ماشومانو کې لیدل کیږي یوازې 10% په فول ټرم ماشومانو کې چې راوسته کی خراب ناروغي ده تقریبا 60% دا ماشومان چې په دې ناروغي اخته یې سره د تداوی چې ده مړینه لري دا ناروغي د سې تعریفو چې د پریماچور چون اکثریت دغه د تعریف کې د پریماچور کلمه ذکر کو د پریماچور ماشومانو کسبی التهاب دی چې پاره کې کولمی په التهاب مخته کیږي او اسکیمیا باندې او نیکروز باندې هم مخته شي نو دې ډول ناروغۍ ته چې په نیونیټ کې رامنځته شي د نیونیټل نیکروټایزینګ انټیروکولایټس په نوم باندې یادوي د دې ناروغۍ اسباب څه شی دي عمده سبب خو یې پریماچوریټي ده او پریماچور ماشومانو کې د هغوی هغه مخصوصه تغذي چې هغه فرموله ده د هغې د استعمال د وجې نه په دې ناروغانو کې د انتان چانس چې دی زیاتیږي ځکه د مور شودي دا د انتان دغه کولی شي مخه نیولی شي په هغې کې مکروفاجونه دي ایمونوګلابولین دي او فارموله کې دا شیان نشته نو دا ماشومان سون پریماچور دي د مور ته ښه نشي رودلی نو د فارمولې د استعمال له کبله دوانتان ته چې دی مساعد دي بل مساعد کوونکی فاکتور برت اسفیکسیا ده دوګانه ماشومان په دې ناروغۍ ډېر اخته کیږي فیټل ډسټرس دی د دې ناروغۍ د پاره چې اسکیمیا ته ناروغ وي جانډس دی عملي کله کتیترایزیشن دی چې دې لارې د انتان مداخله ده بلډ سپلای د کولمو کمیدل دا پکې مرکزي رول لري په پاتالوژي کې او انتانات دا هغه مساعد کوونکي فاکتورونه دي چې دې ناروغۍ دپاره زمینه مساعد دی دا ناروغي دلته هم لیکلي دي چې ترمینل ایلیوم او اسینډینګ کولون دغه دوه ځایونه په دې ناروغۍ باندې ډېر اخته کیږي پاتالوژیک تغیرات په همدې دوه محلونو کې ډېری پاتالوژي داسې راشروع کیږي چې کله هایپو پرفیوژن راشي نو هغه د کولمو مخاطي غشا حتی د دماغ نه هم د اکسیجن کمی چې دی دا نشي تحمل کولی د هغې نظر چې دی متضرر کیږي نو کله چې د کولمو مخاطي غشا په انوکسیا او نیکروز باندې اخته شي میوکس ممبران چې کله ډمیج شو د دې میوکس ممبران څخه د تخریب نه داخل د لومن ته چې د خونریزم رامنځته کیږي او په کولمو کې چې کومه هوا ده هغه د کولمو جدار ته هم چې دی داخلېدلی شي کله چې هوا د کولمو په دې جدار کې ولیدل شي دې ته نوماتوزز انټسټینالس وایي چون کولمې کې انتان موجود دی ښه پریمانه دغه بیریر مخاطي غشا چې کله متضرره شوه د اکسیجن د کمبود له وجې نه دغه انتانات ټول چې دی دوران ته داخلي موږ ورته بکټیریمیا وایو دې کې ټوکسین مواد هم چې دی شامل شو انتان هم دوران ته لاړو نو ماشوم په سیپټیسیمیا باندې اخته کوي او د مرګ سبب ګرځېدی شي ځینې وخت دغه انتانات یوازې همدغه انټرامورل برخه کې چې دی تجمع کوي او انټسټینل وال عرصه هم چې دی جوړېدی شي نیکروز مخته ځي د اماو د پرفوریشن نه وروسته ماشوم په پیریټونایټس باندې مخته کیدی شي که چېرته دغه تغیرات چې دی زر کنټرول شي کیدی شي د اماو په راتلونکي کې یو بل اختلاط چې سټینوزس دی او 10% واقعیتو کې په دې ناروغۍ کې ولیدل شي نو پاتالوژیک تغیرات یې د مخاطي غشا تخریب نه وروسته خونریزي ده په کولمو په جدار کې آبسي جوړېدل دي د کولمو په جدار کې د هوا تجمع ده د انتانات او د ټوکسیک موادو انتقال د دوران ته او د کولمو پرفوریشن په تعقیب پیریټونایټس دای چې د پاتالوژیک تغیرات چې په دې ناروغۍ کې لیدل کی دا ناروغي د دویم یا څوارلسمې ورځې د
ترمنس چې ده رامنسته کیږي او کلینیکی لاحه ورکوي. ناروغ ماشوم تبه لري، ناروغ د لرې ځینه قیافه یې ډېره ناروغه ښکاري. دوی ماشومان د خوړو سره چې ده علاقه نه ساتي، چې موږ ورته نو برس فیډینګ وایو، د دوی کولمې ډسټینشن پیدا کوي، ګیډه چې ده ډسټینډډ کیږي، زمنن صفراوي کانګي کوي. چې دغه دوه نښې دا په انسداد غټې نښې دي چې په دې ناروغۍ کې چې دی لیدل کیږي. د دې نه علاوه دا ناتام انسداد دی. دغه ماشوم چې ډکې میتیازو ته داخل د لومن ته بلیډنګ په پتالوژي کې مونږ وویلې چې راغله، کېدای شي لوز ټول په شکل باندې بلډ سټین ټول پساج هم چې دی ناروغ ولري. پیشرفته شکل کې مونږ مخکې اشاره وکړه چې د پرفوریشن نه وروسته پیریټونایټس، نو د پیریټونایټس کلینیکي لاحه تاسو ته معلومه ده چې په دې کې د ګیډ د جیدار شخي چې دی په جس باندې مکمل لیدل کیږي، د ګیډ د جیدار رګونه متبارز شي، دغه التهاب چې د ګیډ جیدار ته راانتقال شي، نو د ګیډ جیدار په سور رنګ باندې تاسو وګورئ، د کولمو حرکات به چې دی نه اورېدل کیږي، او کمزې کې چې جدار کې افسې د کولمو په جدار کې جوړه شوې یا چې دی هغلته لوکل افسې جوړه شوې، نو په اغېزې کې یا خصوصا رایټ لاور پادن کې یوه کتله هم چې دی د جس وړي د کلینیکي لاحه شو. تشخیص ته چې مونږ ځان رسوو په ساده اکسرې باندې هم رسولی شو. په ساده اکسرې کې دوه غټې نښې چې دی مونږ کتلی شو، یو د کولمو په جدار کې د هوا خیال، بل که فرفوریشن رامنځته شوی وي، پیریټونایټس یې ورکړی وي، نو د ډیافراګ هم لاندې آزاده هوا یا فری ایر، دا تشخیصي پوینټ دی په ساده اکسرې کې. له موږ سره د وینې په معایناتو کې هایپر کلیمیا لیدل کیږي، علت یې د وړو کولمو د نیکروز له کبله د پوتاشیم سویه لوړه ځي، خونریزي رامنځته کیږي. نو د وینې په معاینه کې به که هیموګلوبین لیول یا هیماتوکریت چیک شي، انیمیا به دلالت کوي. د انتان له کبله چې دی د وینې په معنی کې لیکوسایتوزیس ګورو. ناروغ چې دی بایلس وامیټنګ کیږي، ډېر الکترولایتونه ضایع کیږي، د هغې له کبله ناروغ چې دی میتابالک اسیدوزیس ته ځي. بله معنی چې دی بکټریالوژي ده. بکټریالوژي کې دوه خبرې راځي، یو دا چې مونږ کولی شو چې د انتان د نوې د معلومولو لپاره بلډ کلچر وکړو، او یا چې دی ریکټل سواب چې دی هغه ته ولیږو. دا معاینات مونږ سره هم په تشخیص کې مرسته کوي، ضمناً کلینیکي لوحه یې هم له مونږ سره چې دی مرسته کوي. تداوی یې په دوه برخو ویشو، یو یې کنزرویټیو تداوی ده او بل یې سرجري. دغه استدبابات د سرجري دي، که دا په ناروغ کې نه وي نو کنزرویټیو تداوی چې دی ناروغ ته شروع کیږي. کنزرویټیو تداوی کې کومې شمارې دي؟ اول، ماشوم د خولې د لارې نه د خوراک نه منع کیږي، یعنی مور ته نه ورکول کیږي، انجی توب ورته اچول کیږي، هغه سکشن کیږي تر څو ډسټینشن راکم کی. د ماشوم ضرورت او اړتیا د وری د لارې څخه پوره کیږي، داسې د الکترولایتونو معاوضه، داسې د مایاتو معاوضې ته ناروغ چې د ضرورت لري دا به د وری د لارې نه پوره شي. که چېرته په ناروغ کې ډی آی سی ولیدل شي، په دې صورت کې تداوی فریش فروزن پلازما یا پلاتلس ترانسفیوژن دی. بله مهمه خبره په تداوی کې اکسیجن تیراپی ده، چې مخکې وویل چې بلډ سپلای د کمیدو د وجې نه دا تغییرات ځي، نو اکسیجن ډېر زیات ضرورت دی. که چېرته تاسو ولیدل انیمیا ورکوي او ضرورت و بلډ ترانسفیوژن ده، استدباب پکې و ناروغ ته بلډ ترانسفیوژن، چون انتان په دې ناروغۍ کې مرکزي رول لري، نو وسیو ساحه انټي بیوټیک تیراپی یې په وقایوي یا په بل عبارت په کنزرویټیو محافظوي تداوی کې چې دی شامله ده. د جراحي دویمه تداوی، ځینې وخت ماشوم چې د جراحي تداوی ته ضرورت لري، په دغې حالاتو کې جراحي تداوی ده. کله چې یوه کتله ولیدل شوه او مونږ وویلې چې کتله اکثریت وخت کې د افسې د کبله وي، که هغه د جدار افسې وي، که هغه چې د لوکل افسې جوړه شوې وي، نو افسې دا چې دی یو انډیکیشن د سرجري دی. د پرفوریشن خیال ولیدل شو، مونږ فری ایر ولیدل چې په ساده اکسرې کې سب ډیافراګماتیک ایر و، نو د هغې د وجې نه ناروغ کې پیریټونایټس نښې ولیدل شوې، نو دا استدبابات جوړوي. که چېرته کنزرویټیو تداوی ناکامه شي، د دې ناکامۍ په صورت کې هم چې دی جراحي استدباب لري. د وینې په معایناتو کې ترومبوسایتوپینیا ولیدل شوه، چې ډی آی سي ته زمینه مساعدوله، که دا ولیدل شي هم ناروغ چې دی سرجري ته ضرورت پیدا کوي. جراحي کې به څه کوو؟ کله چې د ماشوم آماده شو، د آماده کېدو نه وروسته د ماشوم ګیډه خلاصیږي او معوفه کولمې چې په نیکروز باندې اخته دي یا پرفوریټ شوي وي، هماغه سیګمنټ معوفه برخه دا ریزیکشن کیږي.
بیا خلاپا خلاپا اندی آناستوموز یا انتوساید آناستوموز یا ایلیو ترانسفرس آناستوموز پدی مرحله کی نکی ناروغ دوم را اوبدی جرایی عملی تحمل نلری آناستیزرس که هایده نو ناروغ تا پا ابتدائی مرحله کی ایلیستومی کی یعنی رزکشن جمع ایلیستومی ده جرایی تداوی ده او بیا ورست ده ناروغ وزا چه خشو ایلیستومی ریپیر کی دا یو خراب ناروغی ده چه ترشا اختلاطات داری ده عملیات سخه ورست هم دا عملیات سخه ورست اختلاطات پا دو برخوی شو یو تا ایرلی کمپلیکیشنز و یو بلتا ایلیت پا ایرلی کمپلیکیشن که دا عملیاتی ساحه انتان ده اون انفیکشن ورتا وای دغ عملیاتی ساحه چه کم شک چه تاسو کرده آغا چه ده منتن شین و دا آغی که دو کوکونو دخلاسه دو چانس دیر ده مون ورتا اون دهیسنس یا ایواسیریشن وای کلمه دا آغی نرا بهر کی چه لگ او توخی دو آو یا لگ زور و آخا کلمه چه ده دا عملیاتی شک چه را بخر کی گی چه ده تا اون دهیسنس یا ایواسیریشن وای ناروغ دا انتان لکا بلا که دهشی سپسیس تلار شی ناروغ دغی بلیڈنگ لکاولا که دیش شاک تلار شی دی آئی سی چه دی دی اختلاط تی و میتابالک اسیدوزیز چه دی اختلاط دغا اختلاطاتی ایرلی دی لیٹ کمپلیکیشن کی کچه تا کلمی دیر گانگرین وی او دیر کلمو رزکشن و راشی نو پدی ماشون که بشار باول سندروم بیورسته لیدل کی بلا مهم خبر دادا چه چمرا کلمی زیادی لیرشی نو طبیعی خبر دادا چه دا جذب صاحب کمیگی ماشون بچه ده ملعب زابشن تزی خوشحال و صحیح.